أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن يستنكفا هچری بدن گنی المسیح مسیح عیسیٰ علیہ السلام لن يستنكفا هچری نفرت نکئی المسیح مسیح عیسیٰ علیہ السلام اند دی خبرنا یکونا چیشی دی عبدن بندگی کون کے للہ دا اللہ وللملائکتو او نو ملائک بدگنی دا خبرا المقربون دا سی ملائک چنیز ذکری شوی دی اللہ تا ومن یستنکف او چاچے نفرت کرو ان عبادتی دا عبادت دا اللہ نا ویستکبر او لوی اکڑا زان غٹ اگنو فسيحشرهم نزردا چراجم بکی اللہ دا خلق الیہ زان تا جمیعا غوند فاما الذین پس ہر چی آغا کسان دی آمنو چی ایمان راوڑے وعملو او کری دی الصالحات نیک عملونا آغی توی چاغا دا نبی علیہ السلام پر طریقہ باندی فیوفیہم نو پورا باور کی اللہ پاک دیتا اجورہم ثوابون دے ویزیدهم او زیاتی باور کی اللہ پاک دیتا من فضله دخل فضلنا واما الذین او ہر چی اغا کسان دی استنکفو چی نفرت کی دا عبادت دا اللہ نا بدگنی بندگی دا اللہ واستکبرو او لوی کئی فیعذبهم عذاب باور کی اللہ پاک دیتا عذابا علیما عذاب درناک ولا یجدونا او نبمومی دا خلق لهم دزان دا پارا من دون اللہ سوا دا اللہ نا ولیا سوک دوست ولیا سوک بچ کون کے ولا نصیرا او نا امدادی یا ایوہ الناس اے طول خلقو قد جاءکم یقینا راغلے تاسوتا برہان یقینی دلیل من ربکم ساسو دا رب دا طرفنا چاگا نبی علیہ السلام دی وانزلنا او نازل کرے دے منگا الیکم تاسوتا نورا مبینا نور خکارا رنا خکارا چا اغا قرآن کریم دی فاما الذین پس ہر چا اغا کسان دی آمنو چی ایمان راوڑے دے باللہ پا اللہ بانے واتصمو او منگولی لگولی دی بھی پدی نور بانے پدی قرآن بانے قرآن دا منگولی لگولو مطلب دارے چا پا قرآن عمل کئی او قرآن پا دلیل کی پیش کئی دا قرآن دا دلیل نیسی نواتصمو بھی کی دا ضمیر نور تراجیشو قرآن تراجیشو واتصمو او منگولی لگولی دی بھی پدی نور بانے دویم توجیح واتصمو او منگولی لگولی دی بھی پا اللہ بانے یعنی اعتماد کئی پا اللہ او زان اللہ تسپارنے دی فسیدخلهم نزردا چی داخل بکی اللہ پاک داخلک فی رحمتنا پا رحمت کی منہو دخپل طرفنا مراد در رحمتنا جنت تے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی زردا چی داخل بکی اللہ پاک داخلک فی رحمتنا پا رحمت کی منہو دخپل طرفنا اللہ دے من پا رحمت کی داخل و فضل او پلوی فضل کی وَيَهْدِيهِمْ او روان بکی اللہ پاک داخلک الیہ دین نور تا دے قرآن تا صراط مستقیمہ پلارا نیغبانے یا وَيَهْدِيهِمْ روان بکی اللہ پاک داخلک الیہ زان طرف تا صراط مستقیما پلارا نیغبانے کم خلق چپ قرآن عمل کئی اللہ پاکی پنیغلا روانے یا دریم ترجمہ وَيَهْدِيهِمْ روان بکی اللہ پاک دا خلق الیہ زانتا یا الیہ دے قرآن تا دا خود مخکینی پشان ترجمہ دا وَصِرَاطٌ مُسْتَقِيمًا او بخی اللہ پاک دے خلق تلارنیغا وَيُعَرِّفَهُمْ صِرَاطٌ مُسْتَقِيمًا یستفتونک تپوس کی دا خلق ستانا دل توز دا میراث مسئلہ ذکر کئی قل تورتو آیا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یفتیکم اللہ پاک حکم در کئی تاسوتا فی الکلالتی پبارد میرات کی پبارد موند و تلی کی اگا حکم دادے این امرؤن کچرت سڑے حلکا وفاچی لیس لہو چی نئی داغد پار ولدن سا اولاد ولہو او ددی میرات دا پارا اختن خوروی
فلها نو د دې خور د پارا نصف ما نیم د هغه مال دی ترکا چې دی میراث پرې خو دی میراث مړ شو او یو خور ته پاتې شو نو د په مال کې و نیمه برخه دی خور ته ملاوي خودلته د خور نه مراد آیانی خور ده آیانی خور سکه خور ته وی چې د مور او پلار دوانو کې دا شریکي او کچرته آیانی خور نه سکه خور نه نو بیت مراد اللاتی دا اللاتی خور دی ته وی چې پلار شریکي پلار یوي او مین دی جدا جدا نو که آیانی خور موجوده هغه ته بدانی مال ملاویږي او کاغه نو نه بیا به اللاتی خور ګورو بیا به هغه ته دا ملاویږي او اخیافی خور چې هغه مور شریک خوري دا غي مسله مخکې ذکر شوی او هو او دا میراث سره یریسوها میراث پوری د دې خور نه ټول مال ان لم یکن لها کچرتنو د دې خور د پاره ولدون س اولاد مخکې خدا سړی مړ شوی او خور پاتې شوی ونه خور ته نیمه ملاو شو اوس دا خور وفات شو ضروري ژوند دی ضرور و ټول مالوري او کدی دی جنې اولاد نه فإن كانتا پس کچرتوی دا جنکی اسنتین دوا فإن كانتا پس کچرتوی دا خويندې اسنتین دوا فلهما نو د دې دوانو لپاره الثلثان دو حصے مما دا مال ندی ترکا چې مړي پرې خو دې الثلثان دوا درې مما دا مال ندی ترکا چې مړي پرې خو دې مخکې خو یو خور پاتې شوی و اوس دا جدا مسله ده چې دا میراث مړ شو دوه خويندې د پاتې شو او یاد دي دوه خويندونه زیاتې دي درې دي سلور دي دایم دا حکم دی نو د مال دوی سی به بیا غي ته ملایي و ان کانوا او کچرتو دا میراث خواره اخوتن رونه خويندې میراث سره مړ دي او داغه نه خويندې رونه پاتې شو یا میراث خزم مړ دا خويندې رونه ته پاتې شو دا خويندې رونه سونی یا خود ودی یو خور یو ورور او یا ګډوډ دي سرونه دي سو خويندې دي دې ټولو د پاره دا حکم ذکر کړي و ان کانوا او کچرتو دا میراث خاره اخوتنا رونه خويندې رجال او نساء نارینه او زنانا فلذکر نو د نارینه لپاره مثلو حظ الانثيين پشان د برخې د دوو جنکو دي یبین الله بیانې الله پاک لکم تاسو ته خپل احکامات ولی ان تذلوا چې گمراه نشئ ان تذلوا لالا تذلوا دې لپاره چې گمراه نشئ یا یبین الله بیانې الله پاک لکم تاسو ته خپل احکامات کراهیت ان تذلوا د وجه د بد ګڼلو د گمراهی تاسو نه کراهیت ان تذلوا د وجه د بد ګڼلو د گمراهی تاسو نه الله تاسو گمراهی بد ګڼي ځکه در احکامات ذکر کوي چې گمراهی نه راوځي او یا تقدیر ته ضرورت نشته یبین الله بیانې الله پاک لکم تاسو ته سشي بیانې ان تذلوا گمراهی تاسو گمراهی د جاهلیت اعمال دي هغه تاسو ته الله بیانې چې تاسو ځانو ساتي والله او الله پاک بكل شيء پار شی باندې علیم په هده